بسم اللہ الرحمن الرحیم چونکہ ماں کو ازو دخپل میڈیا ملگرو ٹول شکر گزار ماں اور میڈیا سر ماں خبر مکر لے زو اسپیشل دا کلپ چی دیا نو دخپل مشران دا پارا قوما چیز ماں دا صبح سمر مشران دی چپ آگے کی وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان صاحب دے زمنگ گورنر صاحب دے شاہ فرمان صاحب دے آگے ڈیر شکر گزار ماں اور دغ سال زمنگ دا ریجن صدر جناب فضل محمد خان چی دے N24 ایم این اے ہم دے دا آگے ڈیر زیادہ شکر گزار ماں او دا غی حساب لا چکم دے زمنگ دے ان اتری سی منے ملک انور تاج چ سیکریٹری پارلیمانی سیکریٹری برائے دفاع دے دا غی ډیر شکر گزار ما او دا غی سالا دا منسٹر آر اف احمد زئی انتہائی شکر گزار ما او دا غی سالا زمنگ چکم دے دا وزیر قانون پر شکور خان دا غی ام ډیر ز شکر گزار ما او دا ضلع صدر جناب عزیز اللہ خان او دا جنرل سیکریٹری دا ڈسٹرکٹ چارسدی ظفر جی دا غی ام ډیر شکر گزار ما چا غی پما باندې اعتماد کو او دا غی سالا دا زمنگ چیف ارگنائزر چکم دا پاکستان تحریک انصاف دے جناب سیف اللہ نیازی صاحب دا غویم ډیر شکر گزار ما او دا سال جنرل سیکریٹری چې غوی په ما باندې اعتماد وکړو او په ما باندې چې کوم اعتماد ان شاء الله خپل پاټای وکړو زه د دې میډیا په ذریعہ باندې زه دا یقین دهانی ورکوم چې د پاکستان تحریک انصاف کومه نظریه ده ان شاء الله ولعزیز زه به دا غی پوره پوره قائل ما او دا غی پابندی وکوم ډیر ډیر مننه شب قدر عوام ته دا پیغام ورکوم چې ان شاء الله 2018 کې په موږ د شب قدر عوام یو انتهایی ډیر لوی اعتماد کړو او ډیر لوی مطلب چې موږ له ووټ بینک زمنګ دلته کې د ټولو پارټیانو ته ټولو عوامو ته پته ده چې هغوی چې کوم اعتماد په موږ باندې کړو او زه له دا پیغام ورکوم چې ان شاء الله ولعزیز څنګه چې زمنګ ایم این اے ملک انور تاج او منسٹر عارف احمد زید د دې حلقې خدمت وکړو او فضل شکور خان وزیر قانون اغوی چې کوم خدمتو کو ان شاء الله ولعزیز دا یقین دی هانی ورکوم چې هم دغه سالا دا اغوی نه بچ کوم دی چې زیات نه نو کم خدمت به ان شاء الله زما زمانی او ان شاء الله زبه پوره پوره دا کوشش کوم چې ما ته الله پاک زو په 19 دسمبر باندې کامیابی راکی نو د دوی چې کم ضروری بنیادی مسائل دي هغه به ان شاء الله زو دا غي د پوره کولو کوشش کومه.